عمران خان لا عمران خان لا فغير ذي عمران خان بل سړی د بوټ نه ملایي کیږي ان شاء الله مونږ به عمران خان سپورټ کوو او عمران خان چې دغه د ملک خدمت کړی دی ان شاء الله عمران خان لا بوټ ورکو او سیادت کاړه کړل دنیا پریشنی په خلکو نو شر سړی لس لس لاکھ روپے پدا کیا چوللی په دې هسپتال کې زما ترور بیمار وه زمونږ سره د روپۍ درک نه لګېدو بیا پرسوات هسپتال ته راغلل په سیاد کارډ هر څه وشو تقریبا 3.5-4 لاکھ روپۍ خرچه وه هغه په هغې وشو السلام علیکم قدرمندو کتونکو زه مفتی اساګر د یو نوې خپرونې سره ستاسو په خدمت کې د خوادخیلې د بازار نه موجود یم څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نیګران حکومت په 8 فروری باندې په ټول ملک کې د عام انتخاباتو کولو اعلان کړی دی نو ګورو وه نن د دې خلکو نه ما تپوسونه کوو د عوام نه چې آیا په راروان الیکشن کې به د کومې پارټۍ ته ووټ ورکوي کومه پارټۍ به سپورټ کوي تقریبا د هرې پارټۍ حکومتونه چې کوم دي نو د هغې تېروتې دي عوامو ته د هغې د کارکردګۍ پته لګېدلې ده نو دلته کې به د عوامو سره خبرې اترې کوو چې آیا په راروان وخت کې او په دغه انتخاباتو کې هغوی کومې پارټۍ سپورټ کوي او کومې پارټۍ ته ووټ ورکوي نو راځئ مونږ سره ان شاء الله مونږ به عمران خان سپورټ کوو او عمران خان چې دی هغه د دې ملک خدمت کړی دی هغه چې دی هغه زمونږ ځان دی زمونږ ځیګر دی او مونږ به انشاء الله عمران خان له ووټ ورکوو د هغه سره مونږ انشاء الله په نره باندې ولاړ یو ټوکی نه ووټ ورکوو د هغې وجه دا سړی نر دی عمران خان نرې خبرې کوي او صفا صفا خبرې کوي په دغه وجه دا ټول خلک هغې له ووټ ورکوي ووټ به مونږ به دغه ته ورکوو عمران خان د پی ټی آی ووټ مونږ ځکه ورکوو چې هغه مونږ کې ډېر سهولیت پیدا کړی ټول نه غټه سهولیت چې کوم جا سیاحت کارت دی غریب سړی دی د روان الیکشن چې دی دا خو ډېر ګمبیر الیکشن دی او په دې کې چې کوم مقبول پارټي وه په هغې باندې خو ساده پورې مطلب اوس بین هم دی او د دې نه علاوه چې کوم دی پارټي مطلب چې کوم نشان یې وته د ښکړی نو هغه بیټ و هغه مطلب هم دغ شوی دی په هغې باندې هم مطلب دی اوس تقریبا پابندي لګی او کلیئر کټ سړی نشي ویلی بهرحال انشاءالله که فرض کړه دغه و نو مطلب د عمران خان چې کوم دی پی ټی آی پارټي چې کوم ده نو هغه ډېر مقبول هم ده او بل د هغه کارکردګي هم خلا د عوامو لپاره په عوامو کې مقبول هم دی نو که زندگی وه انشاءالله الیکشن وشو نو زه به ووټ چې کوم دی نو مطلب انشاءالله عمران خان له عمران خان له عمران خان له بغیر د عمران خان نه بل سړی ته به ووټ نه ملایږي زمونږ به او چې که هغه څه کړي یو ګنې مونږ ووټ به له هغه بس انشاءالله تعالی مونږ به ووټ بلې له ورکوو بیټ له عمران خان نشان دی او هغې له ځکه ورکوو چې هغې زموږ دپاره ډېر تاوان کړلی زمونږ سره ډېر لاس اخلاص کړلی او انشاءالله زمونږ به عمران خان یې لکه ځکه چې زمونږ په دې هسپتال کې زما ترور بیمار وه زمونږ سره د روپۍ درک نه لګېدو مونږ دی پرسوات هسپتال ته راغلل په سیاحت کارډ هر څه وشو تقریبا 3.5-4 لاکھ روپۍ خرچه وه هغه په هغې وشو او زمونږ ټول خاندان انشاءالله ووټ به عمران خان له ورکوي یاره د ووټ سړی نشته ټول ډاکوان دي یاره زما نوم بخت گوهر دی زه د این ټو پی کے 5 سره تعلق ساتم انشاءالله مونږ پر روان الیکشن کې بعد د پاکستان مسلم لیگ نون د غیر امیدوار انجینیر امیر مقام صاحب او د زمونږ په دواړو سیټونو باندې انجینیر امیر مقام صاحب ولاړ دی د هغه بھرپور حمایت پکو انشاءالله د هغې وجه دا ده چې انجینیر امیر مقام صاحب بغیر منډیټه چې دلته د سواد ته د سواد خاورې له څومره کارونه کړي دي انشاءالله مونږ دا امید ساتو چې انشاءالله مونږ هغه کامیاب کړو منډیټ ولور کړو نو هغه به د هر څه نه زیات چې د خاورې له دې علاقې له چې هغه کارونه کوي ډېره مهرباني نو اول وه باچا خان پارټي وه او باچا خان چې لاړو واپس شو هغې نه پس زمونږ د پی ټی آی دا پارټي ده او انشاءالله اوس هم ده مخکې م وه او راروان وخت کې به مې او په انشاءالله زمونږ د عمران خان یي حالانکه مونږ ملګری په عمران خان باندې لکه هغه په سر هر څه کولی شو لکه جی روان الیکشن خو انشاءالله مونږ ټول پی ټی آی لوټ ورکو او دا غي وجه دا ده چې د عمران خان په دې ملک کې ډېری غټي قربانیان دي دا ټول دنیا یې ني و سغه چې کوم په جیل کې دی دا غي هم دې ټول قوم ته پته ده چې ولې په جیل کې دی دا غي ګناه څه ده کم کرپ خلک چې دی هغه ټول بهر ګرځي هیڅ حکم دا نه غواړي چې یاره زه دې یو ښه سړی سپورټ نه کوم مونږ دا غواړو چې عمران خان راشي په دې ملک او د دې ملک ښه طریقه کار باندې دا روان کړي دا هغه چې کوم سوچ دی دا پکې د یو سیاستدان هم نشته
نه داغه پشان سوچ کولی شي نه داغه پشان ایجوکیټډ دي نه تعلیم یافته دي دا ملک چې دی دا 75 سال دغه خلکو دا سیاستدانان دي د چا اتم پاس دی د چا نهم پاس دی د چا لسم پاس دی د ملکي بیړه غر ککړه 75 سال بعد انډیا ته وګوره زموږ سره یو ځای بنګال دغه دی آزاد شوی دی انډیا آزاد شو ده د هغو حالات وګورئ زموږ حالات وګورئ موږ ولې لاندې یو د $1 نه ولې 284 روپۍ جوړېږي منګ تباہی طرف ته روان یو داوس د تباہی اخرنی ورځی دی دی بازار ته وګوره دا خلک ګرځي رزق ځان نه سپنه مومي ماشومان د تعلیم ټیم دی هغه ځان کینوان خرڅه گاډی چلے دی حالات سره د عمل چې تباہی طرف ته روان شوی دی د دې صرف یو حل نه چې د عمران خان صاحب راشي زمنګ په غټه سطح باندې موږ سوچ کوو د وړي علاقې په سطح سوچ نه کوو چې یاره پلان کې خده پلان کې خده موږ په منشور پسې ځو زمنګ مشر عمران خان دی ان شاء الله عمران خان به د الیکشن ګټي او هغه به د دې ملک د غریبانو تقدیر بدلی او قدرت به بدلی الله به بدلی عمران خان به بدلی او د ټول قوم ته پته ده ان شاء الله زموږ ټول مرګري د ټول خوازه خیل ده غالبا 95% چې دی هغه د عمران خان دی باقي پر 5% چې دی جو هغه چې چاله وټ ورکي دی باقي فرق نه پرې باسي او ان شاء الله زموږ هدف چې دی هغه عمران خان دی عمران خان به کامیاب شي ان شاء الله موږ عمران خان نه وټ ورکو عمران خان یو غیرتی سړی دی دغه پښان دې ترمن نو زبر موږ په پاکستان کې بل سوګنه لري جلې عمران خان زنده آباد زموږ عمران خان فوخته وټ په ان شاء الله دا غي کاغه هر څنګه خو به عمران خان وټي ځکه عمران خان زموږ د وخت نه زموږ سره د فکر لري زموږ سره دا سټیټ کارت وستل او خپل خبره تاسو ته کوم کم دې زموږ په خپل په کور کې د دې شادي سره راځي نو ما سره په کور کې یو روپۍ نه مخبل مرګرو ته یار دوست ډېر دغه رنگونه وکړل خبرې وشوې خو بهرحال هغې باندې هېڅ دغه ونه شو سرکار ته لاړم سرکاري په هسپتال کې هم ونه شو بیا اپر سواد ته رالم په سیټ کارډ باندې وشو نو بیا مې در تپوس وکړ چې څو خرچه راله 2.5 لاکھ روپۍ په هغې خرچه راله هغه په سیټ کارډ باندې وشو دا اوټ په انشاءالله راغی او زمونږ خدای رای دی چې مونږ خدای ټول عمر د اوټونو ورکړي دي او د دې اوټونو نه موږ ته سپیده نه دی میلو شوی خو به هزه لحاظه په موږ باندې الله خپل رحم کړی دی هر څه رکړي دي مالامال ملک ته زمونږه او په دې کې د یو شیز کمې نشته خو نن چې کوم د عمران خان بلا جواز ناشته بي قصوره په جیل کې او دا د هغه منشور چې کوم دی او دا هغه چې کوم خبرې دي هغه ټول رښتینی دي او هغه یو ایماندار لیډر دی یو دیاندار لیډر دی او د ټولې دنیا لیډر دی انګریزانو تسلیم کړل چې حقیقت ته چې ورنی ون لیډر عمران خان ورنی ون لیډر عمران خان نو زه د خپل زمیر د طرف نه د خپل خاندان د طرف نه دا اعلان کوم چې مونږ به اوټ ورکو کاغلی جارونه خبر کړه او کاغلی تختې نه خبر کړه او دغه چې سنه هو خو مونږ به اوټ ورکو عمران خان لا ان شاء الله عمران خان لا به اوټ ورکو چې هغه ډېر یو نر یو ډېر یو غیرتی سړی ابل پښتون دی بری پختونوانی باندې باور ورکو بل هغه ډیر غیرتی او ډیر یو نر سړی په درې نیم کال حکومت کړل په دې درې نیم کال کې پټاس نه لیدلې او د قوم ښه خدمت کړل او سیاحت کاړه کړل دنیا پریشانی په خلکو نو شر شړی لس لس لاکھ روپۍ په دغه کې چولې بل د سعودي عرب کې زمنګ راغو مسافرونه هغه ته ډیر لوی ستونزې وي ډیر لوی مسلې وي تا هغه مسلې هغه خپل کړل هغه مل بچا تا هغه مسلې مسلې ته وسېشته عمران خان په سر باندې تر مسافرو ډیر لوی قدر کیږي او ډیر لوی عزت خلک کوي ان شاء الله او په عمران خان لور کو او په عمران خان ډیر مینو او په غیر د عمران خان بل څه ګورو نه یي په ټیک ټاک کې فیسبوک کې واتس اپ کې هر څه ګورو یي او عمران خان ګورو او دا په اړه مند موږ کې ډیر وخت ملاقات ته وم ان شاء الله دا روان الیکشن کې به عمران خان له اوټ ورکو عمران خان زمون لیډر دی د پاکستان او د دې غریب عوام هغه مرسته کړي دا په دې تیر شوی الیکشن کې هغه خپل دا غریب عوام د پاره دا غور کړو چې کم مزدور چې یو یاد هغه خو خپل دغه کډ ښه اخلاق او هر څه چې هغه د پاره دا دغه یو سیادت کارت ور کړو په کم سی کم د غریب مسلمان د پاره سیادت کارت چې د پاسپټال کې نن په کار راځي ان شاء الله روانه الیکشن چې دا به عمران خان ګټي هغه کا په هر ځای کې کیږي ګنانو که هر یو سړی ورته ودرې هغه به عمران خان ګټي زمون کو بس دغه ټول سوچ د عمران خان نو زګه دا ټول خلک لاندنی دا ټول خلک یني چې عمران خان کم سوچ لرو هغه خپل ذاتی مبادله د پاره نه څکړلی نه څکای نه څه سوچتا بس دغه موږ له الله پاک یو سړی را کړو جو هغه د خلکو پړه جوړ نه د غلو ډاکوانو پړه جوړ نه او ما خلک چې هغه هغه ته به نقصان دی او موږ عوامو ته به ګټه ده هغه خلک د عمران خان خلاف ته
او ان شاء الله د خیر عمران خان بروز او د خلک بوینه او خلک پوښه ده اول خلک نه پوي دو وس خلک پوښه ده او ان شاء الله عمران خان یو لیډر وو لیډر ده او لیډر به ان شاء الله لکه الیکشن د سی عمل لګنا چې لکه پدې کې د قوم د طرفه د سی کسان منتخب شي چې هغه د قوم خدمت وکړي داغه لپاره یو کرایټیریا ده پکاره چې دونه لاول د سی او حلف واغسته چې کم کسان کاغذونه سبمټ کړي د الیکشن کمیشن سره نو د دې نه مخکې د دنیا حاله په غسته کې چې باید تا کاغذونه به زه سبمټ کوم او تا به زه د الیکشن لپاره آل کوم او تا به زما سره دا اګریمنټ کوي چې آینده لپاره به ته هیڅ قسمه کرپشن بنه کوې د قوم سره به خیانت نه کوې د قوم د خزانې به خیال ساتې نو که فرض کړه دی په دغه باندې ګری کېږي نو بیا ښه خبردار چې دلته د الیکشن اجازت وکړی شي که دا دغه حلف نه ورکوې نو دا کس چې کوم دی د الیکشن لپاره اهل نه دی ولې د پړه کې غلا ده نو موږ دا بحثیت قوم خپل قوم د طرفه دا موږ آواز وتو چې الله پاک د موږ نه داسې امیدواران نه کړي او داسې مخلص خلک دی راکړي چې هغه د دې قوم دپاره مخلص وي او را روان الیکشن الله پاک د دې قوم دپاره د نجات یو ذریعه وغورځوي او په دې قوم باندې چې کوم افات دي مصیبتونه دي د مهنګایي او لهر روان دی هر شی په ډبل او په تریبل مارجن باندې خرڅېږي نن د وړو ریټونو وګوره د ګیسونو وګوره د پټرولو وګوره هر شی ګران شوی دی نو موږ دا الله پاک نه دا سوال کو چې الله پاک دا را روان الیکشن د دې قوم لپاره د نجات یو ذریعہ وګرځي او یو فیر الیکشن وکړي که په دې الیکشن کې فرض کا د یو پارټي سره یو جانبداری عمل کیږي نه به الیکشن نشي په کار دار شي یو فیر الیکشن وشي او صحیح الیکشن وشي او د دې کسان منتخب شي چې هغه د دې قوم او د دې خاورې او د دې خلکو خدمت وکړي را روان الیکشن زمونږ د توقعات دي چې الله پاک دې دغه الیکشن په فیر طریقه سره وکړي په صحیح طریقه سره او دې قوم د الله پاک د نمائندگان او د خلک راولي چې هغه د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په شانت دې قوم تپوس کړي د غریبانو تپوس کړي د مسلمانانو تپوس کړي او دې ملک ته او دې قوم ته انصاف پکار دې چې دې قوم ته انصاف ملو شي که بن صادق کیږي نه بن صادق کی به وخت نه تیریږي نو زمونږ د الله پاک نه دا دعا ده چې الله پاک را روان الیکشن چې کوم 8 فروری باندې کېدونکي دي الله پاک دغه الیکشن د دې قوم لپاره د دې وطن لپاره د دې خلکو لپاره خصوصا د خیبر پختونخوا د خلکو لپاره د امن او د خوشحالۍ یو ذریعه وغورځي جی ګرانو کتونکو دا زمونږ نه نوی پروګرام د خو د خیرې د بازار نه تاسو کاته د عوامو رایې موږ تاسو سره شامل کړه چې په را روان الیکشن کې به هغوی چاته اوت ورکوي کومه پارټي به سپورټ کوي نو د عوامو سره موږ خبرې اترې وکړې نو دا زمونږ نننی پروګرام د خو د خیرې د بازار نه تر بل پروګرام پورې خپل کوربه مختار ساګر لور کې اجازه طلبه الله پامانه.